الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دا قرآن عظیم د دې د تفسیر نن افتتاح ده. د الله دې لوی نعمتونه دي په موږ باندې، خو یو دا نعمت دیر عظیم نعمت تے چالا مولا قرآن عظیم نصیب کرے دے. دا دی نعمت تا بل سنشی رسے دے، نور نعمتون نشی رسے. اگر وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا دے، لیکن دی نعمت تا بل سکو نشی رسے دے، بل نعمت دیتا نشی رسے دے. دا دی وجہ دا قرآن عظیم خدمت کون کی پدے کے اغا محنت کون کی داغو اجر ہم دے دوی عظیم اجر دے. او کم دے کے چی دا قرآن ذکر کی وہ سر دا دے تلاوت کون کو دا دے وین کم ذکر کی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. ہر جائے کہ اللہ تعالیٰ کی سوک دا قرآن عظیم دا دے وجہ دا پہ اعتبار دا الفاظ و دا معنی و سردہ دا اللہ کلام دے. بل اسمانی کتابوں تا سوک کلام نہ ہوئی، کتاب ہوئی ہوتا، او دا دا اللہ کلام دے. دا دے الفاظ و معنی دوار چی دی اغا دا اللہ دی. او د دې کتاب اولنې معلم هغه الله تعالی دی چې جبرئیل امین ته قرآن وښو چې دا زما الفاظ دي، دا معنی دي. دویم بیا د دې معلم جبرئیل امین دی چې هغه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دے آگے بیانوں کو. اور دے درین بیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے چاگو منگ تا بیان کھڑے دے. نو قرآن عظیم دا سی کتاب دے چی دا دا لوح محفوظ پا الفاظ و سرا نازل شوی دے. اور دا دے خدمت قبول کی آغا ہم مبارک تھی، دا کتاب ہم مبارک تھی. هذا کتاب مبارک. اللہ ویدہ کتاب مبارک تے او دا دی ویون کے مبارک تی دیسا چسوک تعلق ساتے اغم مبارک تے. خویاد ساتا ہے چپو ہر سکے قرآن عظیم دا تفسیر دا یو فن دے دا فنوننا. خدا بہتر طول فنون کی دا علم تفسیر چی دے دا بہتر فن دے. ذکر علوم عالیت چی دی اغا دری دی او دا درو قرآن اصول دا قرآن او دارنگی فقہ اصول فقہ، حدیث اصول حدیث. دا ټول فنون چې ویل شي نو د دوی لپاره ویل شي دریو فنون دا دې ته
علوم عالیه ویلی شي خو په دې درې ورو کې بیا قرآن عظیم دا بنیاد دی دی دا څه چې به ویلی شي دا د دې قرآن د وجې نه چې د قرآن ته کې ستا علم راشي په دې کې مهارت راشي نو د دې وجې د قرآن عظیم برکات ډېر دي د دې مفسر تفسیر کوونکي برکات ډېر دي نو دا تاسو د پاره یو عظیمه موقع ده د دې علماو د دې طلباو چې تاسو الله تعالی خپل کتاب ته کېنولای او بنیاد ته تفسیر باندې الله دې معلوم توفیق راکړي تاسو له الله توفیق راکړي نور نن فقط افتتاح کوو بیا خبره خوشی ټولې د دې مناسب او چون کې ما تاسو ته دا وی چې د دې تفسیر دا د ټولو نه بهتر فن دی د فن تفسیر او د دې به بیا وضاحت تاسو ته سبا نه کوم چې تفسیر معنا لغوي اصطلاحي وغیرہ نو دا د قرآن عظیم تفسیر دا نن تاسو شروع وکړو په دې کې به ډېر محنت کوئ او کومو کسان چې لیکلو واله دي نو هغه به ځان له بیا قلم یعنې پین او کاپي هغه به واخلئ یا به بیازونه ځان له واخلئ په هغې کې دا تقدیرات به لیکئ تاسو او ځکه قرآن عظیم هسې نه روانېږي چې څوک به ورته مقدرات نه وي ذکر شي استاذي هغه هم د تفاسیرونه راغستي دي دغه رنګې هغه به تاسو هغې ته لیکئ نو بیا به ستاسو مهارت پیدا کېږي په دې کې الحمدلله زمونږ شاګردان په دې میدان کې ډېر ځای په ځای هغو تفسیرونه شروع کړي دي او په دې لهجې سره لکه چې څنګه زه ورته ویل دا د مولانا ادریس کاندهلوي رحمت الله علیه طرز دی د الحمد نه واخله تر والناس پورې دا یو به سره زنځیر داسې لګېدلی د یو ځای نه بل ځای په آیات د هغې نه بل اخوا رکوع یا آیات دا تر والناس پورې دا داسې تړلی شوي دی نو دا په دې طریقې سره چې دا تاسو ولیکئ ځان سره په بیاضونو باندې نو سبا به تاسو چې نورو ته فایده رسوئ نو دا ځکه د قرآن عظیم د دې خدمت دا ډېر ماته شوي چې دا لوی منصب لري ادم باندې ډېر دورونه تېر شوي دي په قرآن باندې مخکې دا یعنې بلکل د قرآن عظیم چرچه ختمه شوه چا به چې قرآن ترجمه کوله وی به چې دې کافر سره ترجمه مه کوه خو الحمدلله په علماء هند چې د دې خاص شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه هغه دا چرته بیا راوچته کړه ګنې دا په دور خلافت کې د قرآن هم چې کوم دی د دې ګمنامي راغلی وه دا دویم خلافت د حضرت عمر رضی الله عنه چې راغی نو په هغه وخت کې ابی ابن کعب رضی الله دا یعنې کوفې ته ولېږلی شو او په کوفه کې هغه د قرآن عظیم خدمت شروع کو نو خلق حضرت عمر رضی الله عنه ورسره سزای پورې داسې روان وو چې ګوره یاد ساتئ قرآن عظیم داسې کتاب دی د کوفې والا چې هغو په دې باندې عقیده ده او داسې عقیده ده که تاسو لږ ګړبړ شولی نو بیا به د هغو عقیده اوچته شي نو هغو به ښه پابند وو چې بیا څه وخت کې څه موده تېرېدله دور د حضرت علي کرم الله وجهه راغی نو په هغه وخت کې یو صحابي ولېږه په کوفه باندې هغه والي وګرځېد نو هغه دا بیا حضرت علي صاحب ته خط راولېږه چې په کوفه کې خلک
جمعات ته راغونډېږي او هلته کې مونځونه نه کوي او خبرې کوي او تلاوتونه نه کوي د قرآن خبرې کوي بالکل قرآن عبث ګڼي هغه دا یعنې دغه حد ته راورسېده خبره چې اول نه د قرآن ډېر احترام کو او په د حضرت علي کرم الله وجهه په دور کې بیا هغه داسې حد ته ورسېده چې نو حضرت علي صاحب سوال جواب بولے کا کہتا ہے دا رشتہ دا خبر چې خلک په جماعت کې خبرې کوي او تلاوت او عبادت نه کوي ودا رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې دا د علامه د قیامت ته نو هغه د رسو بیا داسې حد شروع شو چې د قرآن خلقو قرآن ته شا کړه بالکل بیا به خلقو د قرآن ترجمه ونه کوله او چې څه وخت کې الله تبارک و تعالی شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه هغه د قرآن خدمت شروع کو او هغه دوسه برملا بیان شروع کو او یو تفسیر بګه هم کو چې هغه فتح الرحمن هغه تفسیر د فارسی کې هغه وخت سره جبه چې دا د هغه بین الاقوامی جبه هغه فارسی و په سلیسو الفاظ سره مختصر طریقې سره شاه صاحب د دې تفسیر وکړو او خپل ځامن هغه ټول چې کوم د قرآن کې مهارت یې هغه پیدا کړ هغه مشر شاه عبدالعزیز محدث دهلوی رحمت الله علیه چې دلته بیا د علم حاصل کړی دا بیا زمونږ علماو دیوبند باندې ښکته راغلی خور شوی دی نو شاه عبدالعزیز محدث دهلوی رحمت الله علیه هغه د دې خدمت کو بیا ورپسې شاه رفیع الدین محدث دهلوی رحمت الله علیه ترجمه د قرآن وکړله بیا بل ځای چې نو شاه عبدالقادر محدث دهلوی رحمت الله علیه هغه بل تفسیر وکړ هغه ته ویل شي موضح القرآن دا داسې تفسیرو دا موضح القرآن چې دې کې ډېر لوی علوم د قرآن پراته بلکې زمونږ شیخ الهند رحمت الله علیه فرمایي چې که چېرته فرض کو قرآن بغیر د عربی نه په بله ژبه نازلېدل یا په اردو یا په بله ژبه موضوع القرآن به وي هوبهو دا داسې تفسیر یې کړی نو په دغه دوران کې شاه صاحب خپل زامن ټول هغو په قرآن کې ماهره کړه او ځای په ځای باندې تفسیر شروع شو د قرآن چرچه روانه شوه خورېدله تر دې پورې چې دا قاضي ثناء الله پاناپتی رحمت الله علیه دا د شاه ولی الله صاحب خاص شاګرد دی نو دو بیا تفسیر وکړو لوی تفسیر په 10 جلدو کې دی مظهری تفسیر مظهری دا تشریف دو کو د زامنو نه بار راووته بیا ورو ورپسې په 897 کې بیا 897 کې نه 1897 کې د مدارس شروع شو زمونږ د دارالعلوم دیوبند د هغې بنیاد هغه هم کېښودلی شو او علما هغه کې بیا دغه شو اخر دا چې زمونږ فرزند اول د دارالعلوم دیوبند هغه شیخ الهند رحمت الله علیه نو دو تفسیروں کو تفسیر د شیخ الهند سے ترجمه دا زما دا ترجمه چې دا تقریبا ټول د هغه ده نو هغه داسې یعنی تفسیر وکړو چې د هغې مثال نو او ده په مالټا جیل کې ودی او په جیل کې د چې کوم دی د موضح القرآن د دې تفسیر نه اخذ وکړو او داسې راغونډې کړه ترجمه یې په ډېر ښکلې طریقې سره وکړه شیخ الهند سے بیا د هغې له ترتیب او هغې شهرت چې وکړو نو بیا ورپسې رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه وکړو رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه او شیخ الهند دا مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه دا خو دارالعلوم دیوبند او شیخ الهند سے بیا د هغه شاګرد د دې دواړو شاګرد هغه
الحمدلله زما یو واسطه د شیخ الهند صاحب زما په مابین کې زمونږ استاد محترم مولانا محمد رسول خان صاحب رحمت الله علیه هغه د شیخ الهند صاحب شاګرد و او زه د هغه شاګرد یم بس هغه هغې ته نو دا د دارالعلوم دیوبند اولنۍ شاګردانو ده شیخ الهند صاحب اول علم زه هلته کې یعنې او دی بیا مدرس نو هغه دا تفسیر وکړو بیا ورپسې داسې تفاسیر شروع شو زموږ علما دیوبند نسبت دې ته شروع شو د شاه ولی الله صاحب ته اوس چې کومه شجره دي نو هغه شاه ولی الله صاحب ته رسېږي دارالعلوم د دیوبند علماو نو دا هغه دا محنت وکړو دا قرآن عظیم اوس الحمدلله ځای په ځای باندې قرآن تفاسیر کېږي او هغه خبره ختمه شو چې دا قرآن تاسو مکو ترجمه مکوئ تاسو په دې کې یعنې کفر ته ورسئ دا خبرې ختم شوې دا نو د دې وجې نه الحمدلله اوس په میدان کې زمونږ دا تفسیر چې شروع دی نو دې کې لږ محنت وکړئ او د دې موقع نه فایده واخلئ ځکه چې ژوند پته نه لګي زمونږ چې دا ستاسو دا نسبت ډېر نږدې دی زما 3 نسبتونه دي او 3 واړه ډېر نږدې دي د مولانا ادریس دهلوي رحمت الله علیه هغه چې شاه ولی الله صاحب ته رسېدلی په 6 درجو کې رسېدلی دی او د مولانا رسول خان صاحب هغه رسېدلی په 5 درجو کې او د دې نه درېیم زما بل د الحافظ عبید الله صاحب دا تفسیر دا په 3 درجو کې رسېدلی دی شاه ولی الله صاحب ته 3 درجو کې اکا چې حافظ عبید الله صاحب دا د شاګردو د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه او مولانا تانوي رحمت الله علیه هغه د فضل الرحمن گنج مراد آبادی صاحب شاګردو او فضل الرحمن گنج مراد آبادی صاحب د ډایرکټ د شاه عبدالعزیز صاحب شاګردو دا نور په واسطې سره راځي او دا شاه ولی الله صاحب مشر زوی و پوهېږې دا 2-3 درجې دي په منځ کې دا ډېر نږدې دی او نو د دې وجې نه دا د دې موقع نه فایده حاصله کوي برکات نسبت کې ډېر لوی برکت وي دا اکثر چې علما فارغه شي نو هغه وایي چې موږ داسې عالم لرو چې هغه شجره نږدې وي نبي علیه السلام ته دا ډېره نږدې ده د دې وجې نه الله دې ستاسو مبارک کړي او الله تعالی موږ له توفیق راکړي چې تفسیر یعنې اختتام ته په ښې خیریت سره ورسو بس نن موږ دا شروع کړه انشاءالله العزیز چې کوم کسان چا سره بیاض نه وي او لیکل کولی شي نو هغه د ناظم صاحب نه دا وکړي بیاضونه دلته کې شته او لیکئ به پابندي به کوئ بغیر د عذر نه د بیمارۍ نه شرعي عذر نه علاوه که چا 15 ورځې 6 ورځې قضایي په دې څلوېښتو ورځو کې وکړه بیا ورته سند نه میلاویږي او که ته دا ونه کړه پابندۍ سره تفسیر وکړو نو بیا ورته سند هم میلاویږي او د ساري فضیلت پر هم سریږي واخر دعوانا الحمدلله